د پښتونخوا ټي وي ګرانو کتونکو السلام علیکم. د نامتو شاعر، ادیب، دانشور، محقق، پوهان او خپل ادبي لارښود پروفیسر جان زیب نیاز صاحب یو مشهور نظم کم چې هغوی په کال 1952 کې لیکلی دی، دغه نظم عنوان لري زه او د کاغان غرونه. ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم دا نظم څه دا شان دی. الوداع د کاغان غرونو، ستاسو یاد زمنګ په زړونو. الوداع د کاغان غرونو، ستاسو یاد زمنګ په زړونو. زمانه د خوشحالی وه، یو د عیش و سوکالی وه، جنازه و د غمونو. الوداع د کاغان غرونو. ته حصه د پاکستان یې، د پښتون د زړه ارمان یې، زمنګ ځای د امیدونو. الوداع د کاغان غرونو. خوشحالي زمنګ تاسو، سوکالي زمنګ تاسو، یو درمان د خوږو زړونو. الوداع د کاغان غرونو. زه یو سوال له تاسو کړمه، زبون حال به یم تر کومه، د خندا شم د قومونو. الوداع د کاغان غرونو. زه یو سوال له تاسو کړمه، زبون حال به یم تر کومه، د خندا شم د قومونو. الوداع د کاغان غرونو. منګ د نر پښتون زامن یو، زار قربان له خپل وطن یو. منګ د نر پښتون زامن یو، زار قربان له خپل وطن یو. تا ته وایو حال د زړونو. الوداع د کاغان غرونو. دا منم چې منګ ناتوان یو، زمانې نه په لړزان یو. دا منم چې منګ ناتوان یو، زمانې نه په لړزان یو. تاب لرو لا د زخمونو. الوداع د کاغان غرونو. چې باتور پښتون آزاد شي، دښمنان به دې برباد شي. چې باتور پښتون آزاد شي، دښمنان به دې برباد شي. شي به سیال د جنتونو. الوداع د کاغان غرونو. بې مثاله جنت ته یې، زما زړه له راحت ته یې. بې مثاله جنت ته یې، زما زړه له راحت ته یې. سربالا په وطنونو. الوداع د کاغان غرونو. بې مثاله جنت ته یې، زما زړه له راحت ته یې. سربالا په وطنونو. الوداع د کاغان غرونو. زه به تا جنت نشان کړم، او پوره به د ارمان کم. زه به تا جنت نشان کم، او پوره به د ارمان کم. شی به سیال د وطنونو. الوداع د کاغان غرونو. کنهار ستا شان و شوکت دی، دا د خدای په تا رحمت دی. کنهار ستا شان و شوکت دی، دا د خدای په تا رحمت دی. خزانه د برکتونو. الوداع د کاغان غرونو. ستا په خوا کې ظلم کیږي، د مسلم بچی قتلیږي. ستا په خوا کې ظلم کیږي، د مسلم بچی قتلیږي. انتها ده د ظلمونو. الوداع د کاغان غرونو. ستا په خوا کې چې کشمیر دی، هند وی زما جاگیر دی. ستا په خوا کې چې کشمیر دی، هندو وی زما جاگیر دی. خپلوي په چلونو. الوداع د کاغان غرونو. پر اختیا به د زړه خاد کم، چې غلام کشمیر آزاد کړم. پر اختیا به د زړه خاد کړم، چې غلام کشمیر آزاد کړم. د هندوانو د ظلمونو. الوداع د کاغان غرونو. تل نیاز بستا صفت کړي، په عالم به دې اوچت کړي. تل
نیاز بستا صفت کی په عالم به دې اوچت کړي یې رحمت د رحمتونو الوداع د کاغان غرونو الوداع د کاغان غرونو ستاسو یاد زمونږ په زړونو. ډیره مننه. والسلام. د خپل ځان او چاپېریال خیال ساتئ.